بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ګرانو زده کونکو څنګه سپدی هله چې تاسو ټول راو جوړ اوسه یو خپل درسونه هم په منظم شکل سره تعقیب کړئ نو راځو خپل درس پیلو زموږ ستاسو د تیر درس موضوع دی او حد زاوې ساينو چې په تیر موضوع کې امده حد زاوې ساينو وړانده هم مختلفه مثالونو په کې حل کړ چې په حد زاوې ساينو په داس شکل سره تعریف کړ چې د هر قائمه زاوې مثلث کې د یو حد زاوې د مخامخ څنډه یا زلې او ګډوالې د وتر په ګډوالې تل مساوي ل یو ثابت مقدار سره وي چې د حد زاوې پند په وړاندې چې دینسبته به موږ او تاسو ساينده د حادثه وی ویل شو نو دا هم سموګه تاسو ته مرحو او چې تینو لوس کې مر سره بلتیا پیدا کړه نو سره زو خپل نوې موضوع پہلو چ نوې موضوع مو هم د یو حادثه وی کوسین نو ګورو چې دو حادثه وی کوسین په کم شکل سره وی البته دا موضوع چې موږ تاسو ته د لولو د مسلسات او ابتدایی موضوعات دی دي خو ډیر مهمه مسایل دی کچې ته تاسو پر دې باندې ځانونه پوینکړئ نو بیا پراتلون کې درسونه کې تاسو ډیر سپونسمن کیږي نو ډیراسا نه ډیر پثرپورې مسایل د خو ډیراسا سي مسایل دي چې تاسو باید دا و پژنې درس کمه مسائل چې د دین لور راسي دا ټول بیا د امدی ابتدایي مسائل او پوري تر لیوی یانه د ابتدایي مسائل چې تاسو خو پیژنې بیا نور لور مسائل هم په ساني سره پکې حلول شي نو مخکې د دین چې د حادثه وی کوسائن ترشو زبتاسته یو پښتنو وایم کولای شي د پښتني ځواب راته کمنټ کړئ را واستو لکه څنګه چې تاسو داسه کلمینه یا د یو دیوال شاته د ناجو یوونه ولاړه ده نو یو ځکون کای غواړي وو په هغه چې ونه ل د دیوال سختوم راوټن اوټن لري نو د دې کار لپاره ایا واسي او يو لنډه زینترلو د فکر وکړي هغه څه سوچ کوي نو کولای شي تاسو به د دې پوښتنو وې چې هغه څه سوچ کوي نو نو کول شي پدیدی پښتنه ځواب راته کمنټ کیرا وسته وي او سراسو موږ او تاسو د یو حادثه وی کو ساينته لکه څنګه چې موږ او تاسو د لټه تا فعالیت هم راکړل شوې دی چې فعالیت کې موږ او تاسو ته ویل شوې دی په شکل راکړل شوې دی د یو دیوالو هم درنګ د دزنی شکل راکړل شوې دی وې دې مسلسونو نمونه واخله نو دا نمونه هم لیکل شوې دی کول شي تاسو صرف نمونه وکي او بل ویل شوې دی بي سي او دي اي یو لبلسره 44 نو کچې ته تاسو داسه شکل وی فعالیت کې موږ او تاسو ګورو چې bc او de equally available د قائم زاویې مثلث ازلاوی دي یعنی دوه د قائم زاویې مثلث ازلاوی ګڼل کیږي او همدارنګه وایي د abc او د ade مثلثونه یو بل سره څاړي کې لري نو کله چې تاسو د دوه مثلثونو توګه راي نو د ade او abc مثلثونه یو بل سره چي دي یو بل سره مشابه دي بل وای د سني واټن تر ديوال او بيتروني پوري پیدا کينو کول شي بي تاسو د دي زنې واټن د ديوال او بيتر ديوني پوري لاس تر اوري چې څومره واټن لري او بعد د هغې نو وای د تالس د قضی پمرست لاندې مساوات تکمیل او د اي اي اوګډاله په لاس راوړې نو کچیر ته تاسو د دي مساوات وګوري عدالت تا موږ او تاسو لاندې د اي بي پر اي سي مساوي دي نه معلوم پر اي اي نسبت تناسب راکړل شوې ده نو لومبړی نسبت کچیر ته وګوري اي بي پر اي سي یعنی د ای بی سی مثلث کې موږ تاس وګورو چې د دې مثلث د ازلاو نسبت راکړل شوې ده د ای بی زله چې دا کچې ته وګوري د دې ای زاوی سره په گاوانډ کی یا په مجاور ټوب کې پرته ده او پر د ای سی ای سی دلته شیدا وترده مدا مساویدا د نسبت د چیف سره مساویکي د قائمه زاویه مثلث د نسبت د اسلو د نسبت سره چې دلته بیا هم کومې ځلې نسبت موږ او تاسو ګورو لند مخرج کې موږ او تاسو ګورو چې د ای ای نسبت را کړل شوی دی یعنی په دا سر شکل سره زیدل ت تاسو لیکم ای بی پر ای سی مساویدا ای ای سارا مګو تاسو صورت نا معلوم ده نو دلته د صورت چې مګو تاسو غواړو لاس تیراوړو مخرج ګورو ای ای زل ده او د ای ای زل چې ده وتر د پقایمه زاویې مثلث کې البته د ای ډی ای پقایمه زاویې مثلث کې د ای ای خپلوا وتر ده نو صورت کې باید کومه درشي د ډی ای زل باید راشي ځکه دلته مګو تاسو ای بی زل لرو نو د دی سره مساوی باید مګو تاسو ده ډی ای زل ویلیکو په صورت کې نو دهم د ده دتشو د نسبت د مساوات شو چې موږ او تاسو تکمیل کړه او بل وای د مقدار په څ پورې تړلای دی د مقدار موږ او تاسو وای چې د مقدار په زاویې پورې تړلای هر څومره چې زاویې زیاتی کې یا کمیږي په مغمندزه د دا مقدار هم چې کوي تغیر کوي بی. نو بیا د دې لخوا مخینه موږ او تاسو دا نسبتون چې تشکیل کړه ګورې اي بي او دي اي دا د اي زاوی سره 25 کی پراتې دی په مجاور تووب کې یا گاوند کې پراتې دی یعنی دلته اي بي او اي ان دي اي اصلي مخامخ ځل نه دي بلکې د دې د اي زاوی گاوند اصلي دي یا مجاوري اصلي دي نو ز دې فعالیت لمخینه بیا موږ او تاسو کولای شو د سیو نتیجا هم لا ستروړو یو مثلث تشکیل کله بعد د حاغینه یو نتیجا لا ستروړو نو هغه نتیجه بعد د دې چې زمو مثلث ترسیم کمه تاسو به بیانو ما اوس دلته موګه او تاسو ګورو دا د یو قائمه زاویې مثلث چې سی زاویې چې د قائمه ده البته په تیر موضوع کې موږ هم تاسو ته ویلو چې موګه تاسو دا ساين او کوسین چې غوړ ور باندې خبري وکړو هغه په کوم مثلثونو کې موګه تاسو دې 파ړه وي قائمه زاویې مثلثونو کې موګه تاسو مختلف ډول مثلثونه لري خو یو ځقایمه زاویې مثلثونو کې دا فعالیت سره کا او د دې نتیجې بیانو نو د لکه څنګه چې فعالیت مې تاسو ولیدي د فعالیت لمخینه به موګه تاسو ویلې چې کچې ته د بي سي او قائمه زاویې مثلث نو رحم پدې مثال سره چې د یو هاده زاویې موږ تاس کولې شو چې څه پنامو او نه مو مثلا د اې زاویې هم یو ټيټه زاویه د البته اې زاویې هم یو هاده زاویه او د بی زاویه هم یو هاده زاویه کولې شو د یو زاویې د ټيټه په نام سره چیکونه مو نو موږ تاس وای چې د ټيټه زاویې کمساوی د تتا زاوی گاونډي یا مجاورې سره یوګدوالې او د یوګدوا د وټر دوګدوالې نسبته چې وي کوساین د تتا زاویای وي یا د هه زاوی د کوساین فنامه سره یاد ولشي په کم شکل دلتا زوس راځمه د تتا زاوی تاسو ته همین دلته مو ګو تاسو ای زاوی تر د تتا نومر کړه نووس د دې زاوی کوساین د چی سره مساوی کېږي کوساین هم په لاند شکل سره د انګلیسي پدې د ریتورو سره خويو نو موږ او تاسو چې کوساین د دې زاویې یا د دې تېتہ زاویې کوساین البته دلته تېتا هم ور سره ذکر کو او په مومي شکل سره ذکر تېتا لیکو چې دلته مختلف احاده زاویې بیا فکرات للی شي نو اوس چې کوساین د دې تېتا زاویې مساوي کیږي مجاور زله پر د وتر دوغدوالي سره نو د اي زاویې ته موږ ګورو چې مجاور زله کوم مسئله دلته ګورو اي بي زله هم د دې سره مجاور یا گاونډي ده خدای ای به څه چې د وټر د دې نه علاوه بل گاونډي سره کمزل ده د ای سي سره نو موږ او تاسو وای چې د دې گاونډي زلي اوګدوالې پر دې وټر اوګدوالې سره نو دلته لیکمه د هدا زه وی گاونډي یاد د تی تازه وی نو اوس دې نسبت موږ تاسو چې شې ويو کوساین د تېتا یوه د حادثه زوی کوساین وای معنی د تېتا زوی گاونډي زله په د وټر د اوګدالي دی نسبتنو د حادثه زوی کوساین وای لشو یا کچې ته موږ تاسو اوس د بی زاوی چې د ته هم کولې شو الفا بي ته یا تېتا نومر کو د دې زاوی کوساین لاس تر ورو نو د دې زاوی کوساین موږ تاسو وای چې مجاور زله یا گاونډي زله پر وټر د دې نسبت مساوي کیږي د تېتا زاوی د کوساین سره نو د بی زاوی دلته کو مجاور زله کمه سره د بي سي او وتر هم اي بي ده نو د تيت وړو اصله وده اوګدواله نسبته مو کو تاسو د بي زاوي کو ساينو اله شو البته د دي هم کو تاسو کولې شن نمونه په البته د اوګدواله اصله اوګدواله نمونه په انګليسي تورو سره ولیکو نو د دي تتا زاوي غونډې زله چي ده اي سي نو کولې شد تلولیکو اي سي پر د چي شي پر د وتر اوګدواله د وتر اوګدواله چي ده اي بي نو کولې شد تلولیکو ام اي بي سره نو دا کوساین د تیتہ مساوی شو ای سی پر ای بی سره البته بیا هم وای چې موږ تاسو په مثلث کې مختلفه راسونه ای بی سی په نام سره نوموخته تاسو به ای بی سی په نام نه ځکه وی بلکې په کم شکل به ځکه یو کلچي تاسو نه پوښتنه وشي چې کوساین د یو زاویې نوموږ تاسو چې کوساین د هاده زاویې مساوی کیږي د تیتہ زاویې گاونډي زلې او داله پر د وتر د وکټوال سره نو د تهم موږ تاسو کوساین د یو زاویې یو کوساین د تیتہ زاویې ویل شو اوس دا همدل مخه نه راسونه یو مثال په کې حال او چې مثال موږ تاسو ته راکړل شوې دی وای دی ای ایچ پی په مثلث کې د ای زاویه مساوی د 30 درجه سره او بی زاویه هم مساوی د 60 درجه سره وینو خي چې ساين د 60 درجه مساوی جذر د 3 پر 2 سره دا او کو ساين د 60 درجه هم مساوی دی 1 پر 2 سره دا او ساين د د 30 درجه مساوی 1 پر 2 او کو ساين د د 30 درجه هم مساوی جذر د 3 پر 2 سره دا نو موږ تاسو بیا دا د فیثاګورز قضیه څخه په ګټه اخستو سره کولای شو د ای ایچ اوګدولېچ Rulester a uno. او سلکثرنګه چذلتوی نه موږ او تاسودې اې اچ پی یو مثلث لرو چې د اې زاویې م سهې د ديشت رجی سره او کې زاویې م سهې د شپې ته د رجی سره د اې بي سلې اوګدوالې چو وتر د لس راکړل شوی او د بي اچ سلې اوګدوالې هم پنځه راکړل شوی ده او د اې اچ سلې اوګدوالې نامعلوم ده نو موږ او تاسودې د دې پارچې موږ او تاسودې ساين د دېشت رجی کو ساين د دېشت رجی همدارنګه ساين د شپې ته د رجی او کو ساين د شپې ته د رجی راکړل شوی دی چې تاسو دا وخی چې دا مساې د ثابت مقدارونو سره دي نو د دې کار لپاره لمړی موږ او تاسودې د اي اچ زلي اوګدواله لاس سره وړو نو د اي اچ زلي اوګداله شل لاري لاس سره وړو له شو د فيسا غرس ته قزي لاري نه فيسا غرس قزي مو ګوتاسته چې بیانوي وای د وټر اوګدواله یعنی اي بي زلي اوګدواله البته د دي مربع مساوي کیږي د قائم مسله او د مرباتو د جمی له حاصل سره چې یو قائم مسله مساې د چیش سره ده اي اچ مربع جمع بلې قائم مسله هم بي اچ ده نو کې کو جمع بي اچ مربع سره وس د دې د پړچه دلته aeh نه معلوم دی نو موږ تاسو ته د دې د پړچه وځ aeh لسترو بh د مساواتو د بل طرف ته انتقالو یا کول شو چې دا مساواتو کې مکمل د مقدارونو کې یو خواو بل خوا تبديل او خلک مقدارونه په مکمل ډول یو خواو بل خوا ونه علامې کې تغییر ناراضي یعنی په داسې شکل دلتلی کما چې aeh مربع جامہ بي ایچ مربع د مکمل مقدار مروخسته چپ طرف ته منتقل کړه او د چپ طرف مقدار هم مکمل راخلو خي طرف ته انتقال او په دې صورت کې بیا لاమికي تغییر نه راسي اوس موږ تاسو د دلتا بي ایچ راړو د مساواتو بل طرف ته انتقالو یعنی خي طرف ته انتقالو دلتاوازي چيلي کو اي ایچ AH مربع مساوي کیږي اي ایچ AH... البته دا مساوي ده اي بي مربع سره چې دلتا لیکمه اي بي مربع نوس دلته مساوات خو هي خواته اي بي مربع له رو او بي اچ هم نمساوات خو هي طرف ته انتقالو علامه چيکيږي منفي نوم لیکو بي اچ مربع اوس موږ ته سولي کو اي ای اچ مربع مساويده ده اي بي پر ځای قيمت لیکو دي بي قيمت موږ ته سمره لرو لاس مربع منفي د بیچ قیمت هم لري څومره دی 595 نو 150 کې کو 150 مربع د ای اچ مربع مساوي رازيده لس مربع مساوي د 200 سره کېږي سل منفي 150 مربع 150 او د سلونه 150 منفي کو نو ای اچ مربع مساوي کېږي ده نو no, ایچ مربم مسوی شه د پین زاویه سره اوس د دې د پارچمو ګټس یواز د ایچ قیمت لستر ورو دوه خاوی د مساوات چی نیسو د جذر مربې لاندې نیسو یعنی دا طرف د مساوات هم د جذر مربې لاندې نیسو دا طرف هم د جذر مربې لاندې نیسو نو no, دلته مرب د جذر درجه سره خلاصي یواز چی پات کیږي ای ایچ او د مساویکي د جذر د پین زاویه او پینځاویا کاولې شو غوڵی کو په داس شکل سره چې پینځموره په ضرب تدري ځکه پینځموره به ته سوکېږي پینځې وشت او پینځېشت هم چې ضرب تدري کې حاصلې سوکېږي پینځاویا سره نو کاولې شو په لن شکل سره ولي کو پینځموره په ضرب تدري نو کله چې پینځموره په ضرب تدري وي نو ته باندې پینځه د جزر نه 6 کې خارجی کې یوازې تدري پاتې کېږي یعنی په داس شکل لیکو چې ای ایچ مساوی شو پینځه د جزر 950 لیکو پینځه د جزر تدري ځکه موربل لري د جزر درجه سره خلاصېږي او د جزر لاندې یوازې سو پاتې کېږي چې 33 اوسمو غو تاسو د ae h قیمت لاستراوډ د دې لمخینه مو غو تاسو کوله شو د دې هر یو ساين او کوساین د دې شت درجه او شپته درجه زاویو لاستراوډ لومړی قدم کې ساين د دې شت درجه لاستراوډ چې ساين د دې شت درجه زاویه مساوي کیږي مو غو تاسو ساين د دې شت درجه لرو مو غو تاسو ساين د یو زاوی چې ویلو مقابل سره پر متوتر د 42 سره نو مقابل سره دلته سومره دی 15 او وټر څومره دی او وټر وکټاله لاس چې دا مساويكيګيده دایختصارول شو یو پینځه پینځه دوه پینځه هم لاس نو د دې حاصل مساې د سوسر راغی حاصل مساوي شوه د یو پر دوه سره اوس راځو کوساین د دې ډرجه 30 لاس تر اوړي چې کوساین د دې ډرجه موږ تاسو اوس ول واست چې د مجاور زلې او ګدولې پر وټر نو د دې ډرجه سره مجاور زله کومه زله ده د اي اچ زله ده نو د اي اچ زلې مقدار موږ تاسو اوس لاس تر اوړي چې پینځه جذر د 3 دی نو د دې پر ځای لیکو چې پینځه جذر د 3 5. د وته روکتواله نو د وته روکتواله سمره ده لس, لس, پینزا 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 لس. نو د تلېکام چې لاسوس کاولې شو د 15 اوله 31 سره چیکړو مختصر کځک 15 د جذر سره د زر حالت کې د 15 15 2 15 لس چې دا مساوي کېږي نو موږ او تاسو صورت کې لرو یو زر د جذر د 300 کې کې جذر د 3 پر مخرج کې 16 روټه اوس رسو موږ او تاسو سینا کو سین د دا شپې ته درجه زاویې لس تر ورو یعنی لیکو چې سین د شپې ته درجه مساوي ده ده ساین د شپته درجه لکه څنګه چې په دې درس کې موږ هم ولوسه ساين دی یو زاویې مقابلې سره پر وټر البته د شپته درجه د بی زاویې د نوموږ تاسو د بی زاویې شپته درجه ته مخ هم غزله کومه ده د ای ایچ سره ده چې ایچ سلې وکولې هموږ تاسو لرو 15 جسر ته 3 پر د وټر وکولې نو د وټر وکولې دلته څومره دی لَس نو د دا دې دا پر ځای لکم لَس نو کولای شو دلته هم اختصار وکړو یو 15 15 دوه 15 هم لَس چې دا مساویکيګيده یاو زلبه جزر د 380 جزر د 3 او دوا په مخرج کې خپل لیکو او سرازه کوساین د 50 درجه لاست راوړو یعنی د کوساین د 50 نسبت لیکو چې موږ تاسو د 50 درجه د لپاره ویلو مجاور سره مجاور زله د 50 درجه کوم زله ده د بي اچ سره نو لیکم چې بي بي اچ پر ځای مقدار لیکو چې سومره ده 15 د دو وټر اوګداله د دو وټر اوګداله هم څومره ده لس نو د دې پر ځای لیکم لس چې کوله شو دا هم مختصار کړو یو 55 دو 5 هم لس چې دا مساويكي ده چې سره مساويكي ده یو پر دو سر نو دا هم د مقدارونو لکه څنګه چې په کتاب کې همغه تاسو سره کړل شي چې دا مقدارونه تاسوخه یا چې ساينډش پیته درجه مسید جزر درې پر دو سرې نو موږ تاسو لاستره او چې مسید څو سره شو جزر ته درې پر دو سره یې موږ تاسو خو دل شو چې کو ساينډش پیته درجه لاستره او چې مسید یو پر دو سره نو موږ تاسو لاستره چې د دې کو ساين مسید څو سره د یو پر دو پام دې ترتیب سره ساين او کو ساين د دې درجه مهمه سره او چې یو پر دو او جزر 33 نو پام دې سره موږ تاسو درس هم پته رسیدي چې موږ تاسو نننې موضوع کې وی؟ کوساین د هاده زاویې او پېژنده اووم ویله چې په قایمه زاویې مثلث کې د ټيټا زاویې د گاونډي یا مجاوري ضلعو د وتر پرو کوډوالي نسبت چوي كوساین وای نو پښتني هم ستاسو کورنۍ د هلوې په مطلب کمنټ کړه ستویا یو کاغړی د کتاب پیډاف تر لاسکړه د ویډیو دیسکریپشن کې لنک موجود دی دا غیزی نه تر لاسکوله شي تر راتلونکو درسو پوري تاسو ټول په بخون کې خدای سپارم د الله پامه